له افغان خصوصي ښوونځي څخه د 10مې دورې زده کوونکو د فراغت مراسم ترسره شول. د نوموړي ښوونځي مسؤلین هم په خپلو خبرو کې وویل موږ به په راتلونکي کې نور هم داسې د علم په ګاڼه سمبال ځوانان ټولنې ته وړاندې کړو. هغه دا هم زیاته کړه: د ټولو ښوونکو څخه مننه کوم، د ټولو اداري کارمندانو څخه مننه کوم، د ټول اداري پرسونل څخه مننه کوم چې موږ سره په دې تعلیمي کال کې د زده کوونکو په تعلیم کې د زده کوونکو په ښه روزنه او په ښه تربیه کې زموږ سره ډېرې هڅې کړې، نه ستړې کېدونکې هڅې کړې. الله تعالی د دوی ته اجرونه ورکړي او د الله تعالی نه ورته کامیابي غواړم. او هغه زده کوونکي چې فارغېږي هغوی ته هم د فراغت مبارکي وایم. الله تعالی مو تل بریالي لره. ځوانانو دا ستاسو آخري کال نه دی، تاسو ته نور هم ډېر پړاوونه د تعلیم په مخ کې پراته دي. تاسو باید نور هم هوډ وکئ د ځان سره او همدغسې د ځان دپاره اهداف وټاکئ او هغو د لاسته راوړلو دپاره او هدف ته د رسېدو دپاره باید کوشش وکئ. همدارنګه په یاده فراغت غونډه کې د افغان بنسټ غړو هم د نوموړي ښوونځي فارغو زده کوونکو ته د مبارکۍ ترڅنګ له هغوی څخه وغوښتل چې دغه زده کړې د پای زده کړې ونه بولي او په راتلونکي کې نور هم خپلو زده کړو ته ادامه ورکړي. او کوم د موږ متعلمین چې له 12مه سیمه فارغه سوي دي هغوی ته، د افغان ښوونځي ادارې ته، والدینو ته او په مجموع کې ټول حاضر مجلس ته یې مبارکي یم. الله جل جلاله دې وکړي چې موږ تاسې ټول وخت په همداسې د افتخارو، د عظمتو، د لوړوالي په غونډو کې ګډون سره وکړو. مسلمانانو ورونو او خوږو شاګردانو، له تاسو څخه مو غوښتنه دا ده چې نن چې د 12 فارغین او دا د موږ 10مه د فراغت غونډه ده د دې ښوونځي، له تاسو مو غوښتنه دا ده چې تاسې وځئ پوهنتونو ته د لیسانس او ماستري او دکتورا لپاره باید آمادګي ونیسئ. او تاسو په هره تعلیمي اداره کې د اعلی تحصیلاتو هغه کردار ادا کړئ چې په تاسو باندې د افغان بنسټ مشران او د افغان بنسټ ټولې تعلیمي ادارې افتخار وکړي. د اخلاقو له نګاه، د ښه ورورولي او د ښه محبت له نګاه، د ښه تعلیم له نګاه او په ټولو ملګرو کې د ښو نمرو د راوړلو لپاره هلې ځلې وکوئ. نو مقصد مې دا ده چې 30% تعلیم تاسې به له استاذ او له پوهنتونه څخه اخلئ او 10% تعلیم به تاسې په خپله کوئ او هر څوک چې خپله مطالعه زیاته کړي نو د هغه به انشاءالله علم هم زیات وي. په دې کې هیڅ شک نشته. دا یوه خبره. او دومن خبره د ښوونځي ادارې ته کوم، دوی ته د خدای پاک اجر ورکړي. دوی تکلیفونه زیارونه ګاللي دي او دا استادان نو معلم چې دا کاد المعلم ان یکون رسولا ولی امکان د دې سته او دا قریب ده چې معلم رسول ده. اوس نبی صلی الله علیه وسلم چې دا د موږ تاسې معلم ده، د موږ تاسې معلم ده، معنی اسلام یې راښولی ده. د نوموړي ښوونځي زده کوونکي وایي چې زموږ ښوونکو له موږ سره په درسي برخه کې زیات زیار ایستلی. هغه له خپلو کورنۍ څخه هم مننه وکړه او زیاته یې کړه چې زموږ کورنیو په دغه علمي سفر کې له موږ سره زیاته مرسته ترسره کړې ده. په لومړي سر کې د خپلو ډېرو معززو کورنیو څخه منندوی چې موږ ته د علم په ګاڼه د سینګارېدو فرصت او امکانات چمتو کړل. او ورپسې د افغان ښوونځي د محترمې ادارې یوه لړۍ مننه کوو د دوی د خدماتو او د زده کړې چې موږ لپاره مناسب چاپریال په چمتو کولو سره بیا هم کور ودانۍ وایو. او الله جل جلاله په سپېڅلي دربار کې شکر ادا کوو چې موږ ته د ډېرو قدرمنو، پتمنو، مخلصو ښوونکو څخه د زده کړې او علم حاصلولو نعمت پیرزو کړ. لکه څرنګه چې مو محترمو والدینو را سره له وړکیتوب څخه تر دې دمه د ژوند په هره برخه کې ستونزې او خوارۍ ګاللي، همدا شان مو ښاغلو ښوونکو په معنوي روزنه کې تل را سره په اخلاص، صداقت خوارۍ کړې ده چې د دې احسان پورې موږ نشو ادا کولی.
خو تل به یې د خپلو والدینو سره په دعاګانو کې هیر نه کړو انشاءالله تعالی. د افغان خصوصي ښوونځي مسؤلین وای دا لسم ځل دی چې زموږ له ښوونځي څخه زده کوونکي د فراغت سندونه ترلاسه کوي. هغه دا هم وای چې زموږ زیات زده کوونکي د هیواد په لوړو پوهنتونونو کې په لوړو زده کړو بوخت دي.